عن ابي زايدة عن ابي عن ابي اسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رهطا الى ابي رافع فدخل عليه عبد الله بن عتيق بيته ليلا وهو نائم فقتله وبه قال حدثنا يوسف بن موسى قال قتل ابي رافع عبد الله بن ابي الحقيق ويقال سلام بن ابي الحقيق يا سلام بن ابي الحقيق كان بخيبر ويقال في حسن له بأرض الحجاز. وقال الزهري هو بعد كعب بن أشرف. إمام البخاري رحمه الله دلتا دري خبري تقريبا كده يوالي كيوة كده يوخو قتل دا أبي رافع دي أبي رافع جوكي دا يهودي دي كم زيدي طيب بدأت أقوم تعليق كتبه خبري راوي الدباجي راويان واي سيدي دا خيبر دي البخاري راويان بيدا واي سيدا إجازي مقدس أو دا خيبر پر مرز باندي يعني پر دغا باندي فادل باندي تدي وغتا خلا ولا حسن وغتا خلا تويتيش ليه قدا كي وسيدي نغدا دويما خبر سكو دريما خبر دادي سيدي ولي قتل شنو أو جد قتل بكم وقت سويدي. إمام بخاري رحمه الله لكريدتي جد قتل دقابل أشرف سويست سويدي. دقابل أشرف قتل واكيسكي فيا بقنوت رسول الله الوقت. هو كم قيادة؟ تي أردت قابل أشرف محمد بن مسلمة بقيادت کی ابو نائلہ ہوتی چلو قسم سے دعا دت بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عتیق بقیادت کی ابی رافع د قتل دپاره یو دغه جماعت ولېږي اوس ابي رافع څه جرم کړی دی د قاتل اشرف جرم په یاد دي چې هغه تکلیف نبی علیہ السلام ترساوی د نبی علیہ السلام حجو پسندونه دی وهله او بل تکلیف یې په یو نه بل شکل ترساوی ابي رافع چې دی هغه دوه کاره کوله یو خو نبی علیہ السلام ته تکلیف رساوی بل چې به څوک د نبی علیہ السلام د مسلمانانو دشمن و د هغو سره مدد کاوه دغه دوه کارونه په دې کې وه او دلته یو مجلس بل هم راغلی دی هغه دا چې مدینه منوره کې موقع